يلا جی قدر منو گلونو پختنو ورونو کون ماما بخنه غواړو جی غلط اطلاع راغلی و چې ته مرشه خسته خسته بچو بگه او واقعی خبری سینگه خشکه گوله او وی ماغا داغته سشوی کم خوالاڑا وی ماغا دو پونیه چی کڑی وی او زما پشانی دسی پکی آقا سور دسی آقا سای ورد آقا نا آقا او گد گولی سشی ری ربر ریبن ریبن بگی آتی ورد نا دا چه ریبن میبن دا خود تاسو دسی گرزی تا چوی دل تستاسو دا پارک جوړ شوی دی تاسو ورکی نه چرته وې وې سړیا خبره ته وکی راخه تر تر اوسه پوری ما دانه څنګه نه غوښتې کنه او زه ګورې دې خوښه کنه ټوله کیمرا لا خرابې کنه دې خو دې کنه دې خو دې کنه ویم کنه زه ګورې سره تلم کنه سکول ته آتا ماشمانو زه زبا سبق ویم نه ما پلار کو غریب هغه په ما سبق نه ویلو خو اوس به زه ویم ما به ګورې سره سکول ته لګې دا څه وې دا څه وې وزه ګرځوا ولې ګرځو مله دا بیمار ده چې زه بیا ګرځو وې ما هغه وای چې ما سکول کې داخل کای سکول کې الا او څه خوان وکړو و څه خو څه ته ګډې گئی و څه ته ګډې گئی دغړه کته زم سمشا دغړه کې دم سکول وکې نا علي به ته سه جی می خې والا سکول کې پاسه و نه تما ته دوايا کنه زبر پنده دروالم دې سر نه بډه زوبات زما خدا زما خدا بو سبق و یا چې مې بین له لټه زو کنه نو ما باندې نډه دې ویز دې تاسو په سبق نه وای نو بیا به مونږ ته تاسو خوخه خبرې بچې ته نه کوي او اور بچا دا سبقونه په سکولونو کې نه ما نه سبق از دکې ما دې دې څه دې وې را ما نه سبق از دکې چې ما هغه ماشوم دې مرالو دادام نے یا تو ساکا آغا سبقونه نه تعلیم تعلیم دې څو سبق سبا وز خیر از خپل خزه داخلو مو تي چر به ته وې چې اے منی اند او بی منی برګر یو ټلیفون راغې السلام علیکم وعلیکم السلام راکه بابا څنګه یې بالکل ټیک ټاک څوک د کم زینه رورا او په خیر په خیر څنګه چل دی خیر دی خلاری ده نه نه بالکل توجه ده دا ستاسو خپل هوټل دی او دې ته مې یو مسله جوړه شوې ده خالي څه مسله ده مسله ده نه وروره اوس ګوره زه سکول وې مکانه نو دې ما سکول ته نه پریدي ولی تعلیم چې کوم دی کنه په هر عمر کې بندا کول شي روز بچپن کې مان نه کړ لار می غریب مور می غریب نو دې را کون دې را ما مته باندې کنه دې کو امیر دې کنه د شیرو د بلاول مور خو تعلیم کړي نو تاله څه ضرورت ولی نه دې ما چې تعلیم کو ډیر خشه ده تعلیم پکا و پری ده تعلیم کو ډیر خشه ده واخ پله دې تعلیم نه دا کړو زمون پاغي و نو ماما تا کړل تعلیم تا کور والا خوب نه کنه جټا بوي تو په ما نه دې الو ماما زما خو لا واده نه وکړم زه خو لا تعلیم کوم ها کلا د خزم لا کا هغه به هغه به تعلیم یافته خزي سو واده کوي الو الو ماما ما ته توجه را کا کنه دی ولا زه مون ته پات کنه دلته دلته لګو ګور هغه مخه مخه هغه ته توجه د کنه انا خوا کنه ته ما وا ما می ته څه څه به را کا یو ما می د وس وای وس په ور به بنگړی خرڅ ولو وس وای چې کوم دې ما فاته ته تا باندې تعلیم وکم دا غین په پته پایلټ ته جوړیږي نو کمشنر به جوړیږي کې دې چې قسمت کې نو جوړ به شي ته په تعلیم وکم تعلیم ته پرې نه تعلیم په وکم استاد ټول پیسې په تعلیم ولګوم نو زه که کبر کې وړې را دومره بيزي دا بلاول په مور مې تعلیم کړې ده بابوي بابوي غر کړو اخي در خبرې وکړه الو اجي ماما ها مور تا تعلیم نه کړې تا ته څه احساس لري دا چې تعلیم کړې هغه ته پته لري دي
ما چې کوم تعلیم کړی کنه د هغه وخت دریم او د اوس شلم. نه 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 ماما تاسو وخت وه دریم مسې دې وخت کې چې کوم تعلیم دی کوم دغه راغلی جوکېهغه د تعلیم دی هغه د هغه وخت وه خو داسې نه وو که نه ښځې یې نه شم کولی ښځه د جارو به ورکړم ایسته کور د جارو کوي ولې نه مونږ ستاسو جاروګانو نه راواده شوي وو که نه نور ماما څنګه ښه یو د الله پدل دی پری بچو ما تی تعلیم کا تعلیم تر والا دا ولوان دے کا بچو یا بچے کوئی نہ رہے تعلیم پیو کہ نو تو لس بچی دی نن بکیا بل امرا غرے دے دے رخش و نندری رازی وش وس وس دیار شو وس تو تم وے چ مام اسکو کی داخل دیار لس لو دا بل پگے کم دان نہ لے ما یادے دے لگ مخدون اخلاص تے نہ نزو سبق نہ شمیلے رورا ولی پما کے سکمی نہ جے سبق نہ شمیلے نہ ولی نہ شمیلے ماما دا تو پری تعلیم تا کنا تعلیم ہوگی ہاں اوس بجو سکول وے او وے مہم راتو لوے انوس بوے ما سره غم داد خپل ٹیچر سکول کیو نہ وے دا خاون خو دا غال دے نہ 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 وے ولی نہ وے ولی بو وے ماما نہ زخو وے ما چی ماما مامام سبق نہ دے ویلے او مامیم نہ دے ویلے نو دا دواړه دی یو اسکول کې ځان داخل کې دواړه به بستی به چولی او روان به اسکول لا سیره دی وخت کې دی وخت کې سیره بس دواړه دی کنه نو لکه مون سنډاګان په اسکول کې څومره بد کار و دا ته چا ویلې ته سانډا یې ته مو ما ما ته به څوک چې بد کار دا خو کار دی چې تعلیم کوي پوا بشي په دغه مانته سبا یې زګي یو ها بارګه سلا پکو کنه که تاسو اسکول وی منال بچا ته څه وای ته سکول څه چې غټ غټ سړی پکی اوس اوسې کانسپ دې سکول شروع شو تعلیم کیږي ټول خلک کې دار چې کم دې وادونه کړی دي بچی دي اوس کم دې خلکو ته شعور او دغه رااله پوه نو هغه اوس کم دې تعلیم احساس و تر هغه تعلیم کوي تعلیم خو کوي خو د ماشومان او بستی و منه چې زمون بسته و لاس منه ته شل منه وای دا خبره صحیح وکړه خو دا خبره ده زمان بستی پا دیو مرکی بس دو سی روانی ام نو خیر دی زان لبا یو نوکر ونی سی پیسا دست شده دی اگه بس دو بستا اوڑی رو دی نوکر زن پارا چی یو کنه مون پا دو دی بستی اونی بو کنه لیکن دی سبق دی ہوئی اگر بس اخو بخ پلی سکول نزای کنه کیر نی جوان بند نا ما دی خبر او کا دو تا وای چی تعلیمو دا غریب اجاز آوری یو پلیٹ بریانی دا غریب دی چاہتا ہوئی تلک دیش وخشا بچے تلک ما تلک ادھ رہی گا دا غریب دی چاته وی دا غریب کاری ته پستر کو باندې کونچی او غونو باندې لونچی ته زما د دې خزنه سره د جارو ولې تاوې دی را تاوې دی ته چل دی نه نه زو ته دا وې ما چې دا خو کس دی کنه چې پورا کله کی یو پلیټ بریانی پسی تیرې کنه خلکو په ودونو کې غړې غړ شوه دی اور اشبیر لالا په وی چې سنا ته ټول څه کړی دی چې دا خلکو ودونو باندې شوبړ به ګوډي او روزي لا ټولې دا شاپور د چاته و زلا دا شاپور د چاته و نه تا ته نه وای نه نه یو تا ته نه وای ماما یو میټ یو نه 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 زما مطلب شابن بیگ هغه غونو کولی اورم نه هغه وای شابن بیگ ته ته ما خاون نه وای کوم دغه خزا نه وای خدای چې زه دې ډېرې خبرې نه منم دا دومره دولت به قبر کې وړي شابه که زما سکول وین دا ما وای چې زما نه یو من ماما یو ټلیفون دې دلته راشه ماما الک هلته ودرېږه ته ولې داسې ځې راځي السلام علیکم وعلیکم السلام څوک د کوم ځای نه روره ما خبره کوم لوی بیر نه لوی بیر نه نو څه به وې ماشاءالله پروګرام په ډېر ښه روان دی ښه روان دی ولې تی ودرې ته خو روان دی کنه غلی شه ها هر ور دی ما سکول ته نه بریدی ته ماما ته د ماما خزه وای چې سکول کې می داخله کا او دای نه داخله ای څه بوته وی ولی نه داخله هغه وای چې بده بکاری اوس د دې عمر نه دی سبق ولی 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 لا خو ځوانه ما نسيت
دغه ژوند دی لرینو او او نو تاسو سبق ویل دي ولا خان سبق دی نه دی ویل نه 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 پیږي په خبره باندې ما څنګه نه باندې ما سکول ته لیږي او کنه اے یو بل ایدیا کو مستر جارو صاحب خبره وو کینی اس ما یو بل ترتیب را وستو زما هم چې پرایویټ سکول جوړ کو ته په کې ماستر شې زه یو ماستر بس هغه سکول خو بیا سر خوړلې دا ته تعلیم خبره نه ده ولې تعلیم نه ده نا اسی دغه خبره صحیح ده دا نن سبا چې دا پرایویټ سکولونه چلیږي هغه د تعلیم نه کاروبار جوړ کړی دی او دغه قصیان پړ خلک پکې ناس دي او هغه سکول چلای مخه د ټیچر یې خي بس او ته باندې پویږي نه بیا خو په نو تاسو زمانه کې خو هغه اوس زمانه کې سکولونه دي کنه ډیرونو والا بیګونی تاسو زمانه کې به شوبړ کې هغه دغه ټول کتابونه Alonso, ya por de cacho, ya por de uecha. Prima de mi lado, la prima de. Ya por lo cacho. Ya por mama. Así, mama, speedless. Mavi, gudeki, gudeki, me quitaba una chulo, pamla, ve chulo, gana. Ya, mama. Da, dumna, speed de der paquidi, umar, que. لګ ودرېګا دا نه پلیز سپین کړی دي دا د څه کار دی چې دا دوه دوه خزه کوله زه یو بریک علم ځان مضبوط کا ها دا په وې کن کې تور ته بریک دا له مال سکول روانه ته په کې بریکو نه یو من بریک دی ضروري دی اے واپس راځو چې ته لاړ نشې بش په کې وای اے بریک